خبره ده بام والی چودا نو نکړه ډګروال صاحب زین واحد دلته کارونه برعکس روان دي څه خبره ده بام چودا نو نکړه خلک له مابا نه وځي ډګر خامار ځواب راکا نازا زواب راکا باهم والی چودنا و نکڑا نازا زواب راکا سخبر دا باهم والی چودنا و نکڑا ما بعد که آرام آرامی دا ادل دست رواندی زربا وایا ادل دست شیبا میادا بی دگر واسد سخبر دا نپو هیگم دگر خواه مارا زواب نوار کبی بشرفانو اسکر را روان دی داس بیغمه مگو رای اسکر باید ووشل چی موزی اونی سی خوارشو خوارشو سیمال کنترول لاندر آوالی کماندان صاحب پام کوا جلیلا گیدران هم دلتا دی زمون دی سر مصیبت هم را آقای آغاراکا دا سردار دخبل حد نا دیر جونده پاتش هوای اوز بایل ووشل چی زرکوا مارا زرکوا یو چارا پیدا که کنه هر سگر وڑیگی احمقی کسوگی چی لماسر جنگی گی دگر والا نازا تو پا کم دوزاخ کے وجہ شوئے ہا غیر احمق کے لیلہ زمان سارتا تو من چنی والی وا سا مسئلہ حال شو دگر والا آغا بامتا چاو دنا وارکا نازا چاو دنا وارکا وم بما بات کے بامتا چاو دنا وارکا بھی تیری اے شیطان ہے کلچی دی باٹرین تا فشار وارکم یا باو گوری چیز سنگ شیطان ہے یوم آغا مابد بده سیمیل خلگو سر ریو زائی طول ده خوری سر ریو شی پوشوی تاریخ کی بدا پیخل دولت پنم سبت شی داسی باولی کل شی چه دولت خپل خلق پو بم موجل دمرا انسان باوجل شی چی بیا با هیت صوب ده سولی پا آڑا خبری ولی شکرائی آپ ده حقیقت بای وازی تا آوزا پو ہیگو بشرفی اوز بزن تاثر گورم اوز بزن تاثر گورم بشرفی ملگریا دننه چه خبره ده او داره که ملگریا شرم ده دست باید کرده دننه نشی ما تو گوره ملگریا دا غگونه ده خیر نخی ندی یو جل به او گورو صبرو که ملگریا صبرو که تو باز تغفر الله ترختی آوری درده ازای پوری و زور کوا قماندانا دا چرگ لپ خوب و غوزا چی غد پورتا لکی دزی چاو کری کمین دوائی پروت وکای یوزای که مطاو لگای نخان بیشون کای دای دا دزی چاو کری دا بشرف سوگو دا دزی چاو کری اوزی اوزی سر ایسر کرو کار دو دوزی زردستان وو لیزر کوای بامچه آقوی وانو وجل مونگه باید وو وجنو
جلیلا په ملکی کسانو ډزې کوې موږ باید د ملکی کسانو ساتنه وکړو پوه شو قمندان صاحب دفاعي ډزې وکړئ هلکانو دفاعي ډزې وکړئ من خلق دوائی چه از کارو فقط دیگه وزر نشان روشته هی حتی دیدانو نگو ککی نو بڑی روگ دشوا آس کرا ناوری سا ناوری سا ہم کلی چماؤ واشنی لیلا خود حسن اورورا اگر وقت چھو تنا مرکانا اگر خایا ندا خبر ده ملگریا پاسے گا ملگریا ملگریا پاسے گا ڈگر والا سوبر بیا یې وایم کار خراب شو دنده لغوه شوه لیلا هغه کمپیوټر مات کړه چې بمته یې چاودنه ورکوله کار خراب شو دا څه معنا لري چې کار خراب شو نازا ځواب راکړه لیلا له کوم ځای نه پیدا شوه نازا چلن چلن ته چلن شه رازیلا ته مو څنګه تښتېدلې ملګریا ملګریا نورو په هوش راشه ملګریا زرکبه زرکبه په هوش راشه زرکبه زرکفا زرکفا لیلا خوری خبر آورا نخط روانه ده دگروالا واحد ازایم دانده لاغوه شوا دیلو و سامان دی از کرو لاسته ورنشی آغا زلم بابت نو بازرای بوشو دیلو و سامان اخلو از دید کار حساب در سرکه ما میدان ته وځه چې له شیطاني کارونو نه دې خلک خلاص شي احمقي تا فکر کړی چې بابا په دومره اسانۍ له منځه ویسي سیمه کوا پیدا خوب این رسالتی کارو نده دیلا من را مسته کیگی کز دیلا ما بعد نه نویش غورا لی از بلو نورو کسانو سر وجل شوی بای بعد اکی بام تشا دانا ورکا ولا کت دا او وجنی سردار قماندان بتاو نبخی
سردار ولې له ما سره داسې یو کار وکړ؟ لوبه روانه ده خو زه پوهه نه شوم. دا چې سردار قومندان له دوی سره واده کړی دی کوم لامل لري؟ موږ باید ځان پوه کړو. چما امر وکتا سے رازے وکای زر کا وے سماریا نو فائل یکای دادا چاوک کی دیشی نے خان مشتم کی وی چاتا گردو رضا ما بات ازو چاتا گردو زر کا وے زر کا وے جلیلا هاگوی توشتی ما بعد تزو بام را اخلو سامانه خومندان سر دیابر که ولو خومنده تاسا آره برو سکی که خومندان سر ولی دکرا ولی زیلان ولی لارا آقا نور چغواری ها اگورا بارانا ادبانی رکھتا شبه دا دیر کسان وجود شبه دی بارانا اگورا سارتی ریا آوی منگ هم پیدا کبی ازار که آرازا چلا دیزای نلار شو آقا قماندان زیلان تکتا ولی دا نگیو غلو ولو ازا آقا باشنام سارا دامتو قماندان سای اصاب روکه ایدا که مکوی اصاب روکه بل موش نه دلتا هی سودا نشتا هی سابرو نشتا گورا سردار قماندانا لیلا و تخته دا و دلاغ و شو و تخته دا؟ هو شکر و دیمانا کلچه و دلاغ و شوی خلق لدیزنه و تلی دی هم دیلا مالا ای بامتا چودنه ندور کرده اصا بام که؟ دستشی بام که؟ یعنی دلتا بامتا پرده شوی؟ تا دیکھ کارتا و گورا اوز با دیوا دا پا کورگی حتی را جوڑا شوی اوف دا سلیمان تو اب دا یا یاوز یاو یاوز نه خزوان نکن دوام مرکا یاوز نه چه خبر آده یاوز یاو دی نازا و رنداری کورت لیلا خورا غلی و حسای کرده چی نازا و وجنی نازا هم جاسن نتو مچا خسته و دل آیاد وجل حسای کرده وز دوالا و رکی بی از او دو فاطمه زور پسی گرزو خواه اقوی و رکی شبی قبا دل سید دو مرمن اللہ چی دروندو سری و حلم باشوا دا لیلا کارتا و گورا خکاری کرائی لیلا خور دی نازا مخنی ولی چه آقا بامتا چودا نوار نکی آفرین دیوی پا حقی خو آقا باید اخبال حد نو نوزی نازا باید زمان دی پا دیشی کانا آقا لارا با ورکا کچو منگ دا سازمان چارواکو تا رسوی قماندانا زد چاو وقت لارکا دا لیلا دا لیلا زه نه پوهېږم چې څه خبره ده ده خو ای ابا ما ته وایې چې څه خبره ده ای یادې مېرمنې وژنم زما لاس کې ده سمه ده لیلا هغه خوشې که هر څه چې غواړې زه یې درته وایم زه داته د تورې تبې مغاره کې په تمه یم سمه ده لیلا سمه ده پاڅېږه زه له دې ځای نه ورکه شه دې کار ته وګوره زه ورکه شه سبې مه خرابوه زه ورکه شه پام کوا لیلا کارتیا پیدا شو زهم دلتا یم جلیلا تا هم دلتا پاتشا هغه بام پیدا که زن ازا پیدا که بام
امرم پر ځای کېږي قمندان صاحب. وګوره ډارګیا مشره، اپر احتیاط زما ذهن په دې خبرو خلاص نه شو. بم چاودنه ونه کړه، نازا ولې بم چاودنه ونه کړه؟ ای ابا چې وایلا ولې د هغې مخه ونیوله؟ او والله چې زه خو یې حس پوه نه شوم. دې کم عقلانه خو زما فکر بیخي ګډ باډ کوي. الله ربي ذاتي ابي سره تنبال شوم. اوس که دریازي استادان هم راشي زما د ذکاوت حساب نشي کولی. دا خبرې اوس پرېږده. سمه ده، زه باید هغه بم پیدا کړم. ته وګوره مولا صاحب، هر څه وویل بې شرفه. زه به له تا سره ګورم سرداره. درګه مشره ځواب راکړه. اورم نازا، سردار سره اړیکه نشم ټینګولی. لاړه چې لیلا سره خبرې وکړي. زه داسې کار نشم قبلولی. سردار ته ووایه چې زه غواړم طلاق واخلم. داسې کار باید ونه شي. یوازیو تابو جوړونکی دوا ما کتابو جوړونکی باندې پیدا کا زوابان کده یوازیو قمندان صاحب نازاله ما سره اړیکونی ولا غواړی چې تلا مخلی للیلا سره د خبر کول نه تیر شه. زه لیلا ته هر څه وایم جلیلا، پوهېدل د هغې حق دی. قمندان صاحب دا کار هر څه بربادوي، ته باید دې لوبې ته دوام ورکړې. زواب منفی دی جلیلا، له لیلا سره زه دا بد نشم کولی. تابوت جوړونکی دوام ورکړه. وطن یو سردار لومړی بریدمن غواړي لیلا ته هر څه ووایي. ستاسې امر. موږ دې کار ته اجازه نه شو ورکولی. هر څه چې کوې د سردار مخه ونیسه. پوه شوم وطن یو. جلیلا زه نشم کولی اجازه درکړم قمندان صاحب، بخښنه غواړم. ګرانې بخښنه غواړم، سردار ته کار پیدا شو، زه دلته راغلم. هغه تا منع کړی، پوهېږم. سردار دلته راته، تا هغه منع کړی دی. درته مې وویل سردار راولېږم، احمق نجلۍ. داسې چې دا نه ومې وژنه چې هر څه ختم شي. داسې سردار ته رالېږلې یې، نه ومې وژنه. نه نه، که زه تا ووژنم سردار به ستا په اړه فکر کوي. هغه ته د دې ارزښت نور هم ډېرېږي. بله دا چې ستا غوندې کسانو ته ځینې ارزښتونه له لاسه ورکول د وژلو نه هم بدتر دي. زه دې نه وژنم، خو داسې حالت ته دې ورسوم چې سردار مخې ته ونه شي کتلی. دننه راشئ. رازم ډګروالا، دا ستاسې ده. تا
ته وار وار یو کارا وای مره نږدې کېږئ مره نږدې کېږئ ما ته غوږ شه سرداره د سازمان لوړ پوړي چارواکي نازاده تلفیې ورکوي دا یو مهم پرمختګ دی نن یا سبا نازا له خپل لوړ پوړو چارواکو سره ویني د سازمان د لوړ پوړو چارواکو اصلي څېره وپېژنو دا زموږ لپاره ښه فرصت دی د سیمې تقدیر نازا پورې اړه لري چې موږ باید نازا خپل کنټرول لاندې ونیسو پوه شوې بریدمنه پوه شوم جنرال صاحب اما او باکه قماندان صاحب از مجبور شوم چه سامه خوانی سم خو جنرال صاحب امر کره و تا لمرای زما دا امر دانده استا قماندان زیم دا خبر احید کلا حیرانکه اخپل اگو صاحب ما سارا کرا نه شرفی رازیلی بام پا دادمان زای که دای دا بام اپراتل نازانا حیث کم گتن نرسوی دی وکړه نازا د لیلا مسله دې حل کړه نو نو د لیلا په نوم کومه ستونزه نشته ډېر ښه ځینې مشرانو سره لیدنه لرم وروستۍ تعلیمات ترې اخلم واحده رضا تاسې لاړ شئ خپل کسان راټول کړئ زما امر ته په تمه شئ نازا ته هم خپل کور ته لاړه شه پوه شوم ډګرواله ملاقات نه وروسته تا سره وینم نازا زما کور مې نږدې دی هلته به راسره وګورو دا سما ده همالته ماته په تمه شه سما ده ډګرواله ودرېږه رزلې تا څنګه دې کار ته اجازه ورکړه ویده وی ها وزا وزا کماندانا زواب را که زیم لیلا لیلا ستا جمانا ستا غیرت ستا مینه هم داسه با کماندانا ما بتا با بر بکا اخو تاسه بکرل اخپل دا مرمانه دیرا بلی گلا اخو از دا گرانه مرمانه وجل کیگی ازا ما غره تا در غلی با نور نو هیڅ کلام په ما باور نه کوي لیلا ته غلط کار کوې په دې کار سره ته نور هم له فشار لاندې راولې لیلا زه اوس هم د تا سره مینه لرم دروغ مه وایه که ما سره مینه لرې نو دې سره دې ولې واده وکړه ها دې شیطانې ته هم لارې وویستې دروغجنې کړې دا رځې له وژنم نه لیلا پام کوه هغې ته څه مه وایه هغې ته څه مه وایه لیلا پام کوه نازا باید ژوندۍ پاتې شي په یو شرطه ژوندۍ پاتې کېږي چې ته پرېږده له اخواخلې قماندانه دا ښځه باید زموږ د ژوند نه لاړه شي نازا داسې نشم کوی دې رزیلې غوښتل چې ما له خپل ایمان او عزت نه خلاصه کړي زه یې میخانې ته بیوړم دا ښځه د خاینانو مشره ده ما بچی بم ته چاودنه ورکوله دا لیونۍ ښځه دروغ وایي سرداره ما وژغوره ته د رزیلانو مشره یې حق دې دی چې ووژل شي خو زړه مې درته سوځي نور نه پوهه شه سردار نو ستا په در نه خوري دا چې زما د خاوند شان نیستې د دې پر ځای چې لاړه شي میخانې ته ښه ده ها ګوره ما خوشې کړه اوس هم دا فرصت لرې چې هلته لاړه شي زه د یو شتمن سړي ته ورپېژنم سردارا مرسته وکړئ سردارا ځان ته ورسوه سردارا خیر دې مرسته وکړه خو بیا دې زما د عزت په اړه خبرې وکړې دویم ډز دې په دې سر کړی رزیلې ښځې دا
داسې مه کوه لایلا، پام کوه کوم کار به نه کوې، زه د حل لاره پیدا کوم. دا ښځه وژنم، بیا تسلیمېږم سرداره، عمر به مې زندان کې تېر شي. هسې نم ته چې ما سره ونه اوسې، ما ته ژوند معنی نه لري. دا وعده ختموم لایلا، پام کوه چې هغه ونه وژنې. زر کوه جنرال ته ځو، زر کوئ. سردار زما خاوند دی لیلا، بې ځایه مه خوشحالېږه لیلا، هغه اوس زما ژغورلو ته راځي لیلا. موږ له هغو سره ډېره مینه لرو، زه د هغه مېرمنه یم. ته د هغه د سر مصیبت یې، خو سردار به له دې مصیبت نه وژغورل شي. قمندان صاحب، کارونه له کنټروله وتلې. د لیلا او نازا ترمنځ کومه لانجه روانه ده، هغه زه د خوشحالاندې راوسته یم. لیلا نازا وژني، د یو بېګناه انسان ژوند زما د سترګو په وړاندې ځي خاورې کېږي. زه مجبور یم چې لیلا ته حقیقت ووایم. ما ته اجازه راکړه، لیلا له لاسه نشم ورکولی. ته په خبره نه پوهېږې، ستا زما د لیلا زموږ د حیث یو ژوند دومره مهم نه دی. مهم دا ده چې د دې هېواد د بېګناه انسانانو ژوند او د هغوی دیني او معنوي ارزښتونه پایمال نه شي. عقل دې په کار واچوه، لیلا زموږ کار ته خان ګرځي. کار تیا شوه لیلا ووژنه، نازا سره دې باید واده ختم نه شي، بله لاره نشته. خو قمندان صاحب، نور نوبت لومړی بریدمنه، دنده معلومه ده، جنګ معلوم دی. یوه پرېکړه باید وکړې، همدا اوس. یا هېواد یا لیلا، پرېکړه دې همدا اوس وکړه. داسې کار نشي کولی، دا لرې که لیلا، خو یې کولی شم. تا نه دینه ډېر بل راسره کړي. کیدای شي چې همدلته چېرته وي. لیلا، لیلا، نازا دلته یم سردارا. ما پورې بم تړلی دی، خیر دی، ما وژغوره. مه را نږدې کېږه، کنه نو بم ته چاودنه ورکوم قمندانه. دې شیطانې ته طلاق ورکوې، یا که دې بټوین ته فشار ورکم. نه لیلا، سمه ده، ختم شو. زه نالله ته طلاق ورکوم، یوه تېروتنه مې وکړه. هغه پرېږده چې لاړه شي. دا ته څه وایې سرداره؟ نازا خوشې که لیلا. زه څنګه پوه شم چې ته دروغ نه وایې؟ که ته ما وغولوې. زه دروغ نه وایم لیلا، ما تل له تا سره مینه کړې. ما یوه تېروتنه وکړه، اوس په دې خبره ډېر ښه پوهېږم. اوس نو هره خوشې که چې لاړه شي. دا چې ته څه وایې په دې پوهېږې سرداره؟ داسې کار نشي کولی. دا ځلې وژنه چې موږ خپل کور ته لاړ شو. نه نازا، بخښنه غواړم، ختم شو. زه له لیلا سره مینه لرم. زه فقط له تا سره مینه لرم. ما او تا واده کوو لیلا، هغه هم ډېر زر. زه نه غواړم چې ستا لاسونه په وینو ککړ شي. نازا خوشېږه، له هغې سره موږ کار نه لرو. سمه ده، داسې چې ده مه خوشېږه چې زموږ د ژوند نه ورکه شي. که په رښتیا له لیلا سره واده کوې،
د دې کار حساب زه تاسو دواړو سره کوم. لاړه شه نازا، شکر وباسه چې وژغورل شوې. لاړه شه ورکه شه، ورکه شه شیطانې، کله نو دوزخ ته به دې ولېږم. ورکه شه. ختم شو کنه سر برا؟ نه نه نه، بده خوشحاله ورځې تېرې کړو. ډېر شکر کوم. د نکاح لپاره زه د خپلې مور د نابېتوب جامې اغوندم. همدا بسنه کوي چې زه ستا څنګ کې اوسم. شکر کوم چې بعدې ورځې ختمې شوې. ختم شو کنه؟ ختمې شوې لیلا، ختمې شوې. بابی مزگیم و لیلا نبا خدا دی خیر کی اللہ سنه دیخ کلا رونا جانه وحیم جلی خالق وای چه تزار داشته شوی بیا ما بعد کلا تای آگار سر واده کوی که داست خبر اوی نو لما را لورشا داست سنگه کی دلشی اللہ هم دلنا زم سلمانه یم ریختیار واده کوم خلا تای آگار سر نا که قسمت و از کار سره چه ده هیوات خدمت کوی واده کوم باز دستا ما خبر او کلا آفرین دیر بطالوری لیلا اگه کن سر پیدا شوی تو خو خره کیوی نه نه ورته نظم کاکا خسی غم خلاص شو انشالله چې نور به خوشحاله یو خوشحاله ورځې دي ضرورېدل مې ختم شول آخر هم ختم شول په دې معنا چې تا لوبه وکړه فکر مې وکړه چې هر څه ختم شول فکر مې وکړه چې ته په رښتیا له لیلا سره واده کوې داسې څنګه کېدای شي نازا هر څه ستا د ژغورلو لپاره و ته زما مېرمنه یې ته زما هر څه یې خاوند نه یې ما وبخښه لیلا زه باید لاړ شم سمه ده تا زما ژوند وژغوره سرداره خوشحاله یم چې له تا سره یم زه نور تا بل چا ته پرېښودی نه شم ته به تل زما خاوند اوسې ما فکر وکړه چې سردار مې له لاسه ورکړه خو بېرته مې لاسته راوړه سردار بزم خامن شی جلی تزشی بسی گرزی او رو سلو دمره وقتا تزنگا بل در اغلی حیث شی بسی نگرزم از باده کم که کاتمی موایا لسردار قبان نصر باده کم ماری زده تا باکرم لیلا سشوی دگاروالا زیل مقام نو غرد ولم دی لیلا علامالا لیلا خاتمه شوا آغا انجلی خاتمه شوا خیر دیم آو بخوا ستا
تاسو د ملا اندازه هم اخلم سرداره او ګوره زه دا بلې کاله پاره غندم څه خبره ده څه ستونزه لرئ لکه چې نازا اجازه نه درکوي چې طلاق ورکړي یا هیواد یا لیلا پریکړه دې هم دا اوس وکړه البته چې دنده مې جنرال صاحب البته چې هیواد نه البته چې د میلیونونو انسانانو ژوند دا هیواد به ستا دا قرباني هیره نه کړي لومړی بریدمنه اوس نو ماته وکړه څه چې زه درته وایم حماسې به کوې نازا به د لیلا نه ژغورې زبا ناز از خانه جلا کردم تا تمش حس اول هوا دروغ بود به ناز از جور رو لپر میده خبر بکرم ما تمانو شو خونه غلی از تو که کبی هم بس دم خدا سی مکه سر دارا کتا تو که همی بیره بدا دا نازا نشتا من نزو تویو هم دست نده دروغ لري لیلا رختیا دی سردارا دا رزل هلتا سکا دی اس خبر ادا راغلن چه تحقیقات پر ہوشی دا دیل پارا چه سردار زماش ونوش بوری تاسو ای لوگو بکڑا زرکا و سردارا لیلا تو رختیا ہوا یا نورو دی تخبل حبر روخایا زلنا از سر می نلر بخبل خواه همی دواده کردائی اخل بجنگ در سر اکڑم دزر کسیب در مسنگ بیل بولنا اخل گشنا می سلام آیا یا ولد آیا مهر نکری میانا تم بشنی نکری زبانا باہر تازا درن رنگ پوی نویانا تم شجر مینا سمرد بیت نکسر او ویسا کل کل بینا گران بگران ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گران بگران گران بگران ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گران بگران امر وکي خاغليا دواده مثلا څنګه وخت دي ډېر ښه مخت روانه ده لخت الخوان سره مې خوشاله يم زمونږ منځ کې یوه کوچنۍ ستونزه پیدا شوې وه هغه هم حل شوه ډېر ښه دواده مهم ده نازا ما هېره وه چې دواده موږ ته ډېر سخت کارونه اسانه وي نور نه هغه دا و چې موږ ته ډېر کارونه خراب کړل هغه هم نشته د ډګروال نه مو صلاحیت واخیسته هغه نور ستا د امر لاندې دی دا هغه پر ځای مو تا ته ترفیح درکړه زمونږ یوازینی مهم کس ته یې په نږدې وخت کې به موږ تا سره ووینو ډېره خوشحاله شوم هڅه کوم چې د دې کار لایقه شم ښاغلیا نن ډېره ښه ورځ ده ډګروال ته باید زیری ورکړم لکه چې مشرانو سره دې ونلیدل نور نو صلاحیت نه لرې چې پوښتنې وکړې ته زما د امر لاندې یې که درته وایم چې ساده کټکه زما بوټان پاکه ته باید دا کار وکړې
تلو ڈگر وال سر سنگا خبری کوئے لڑ پولی چاروا کے چار سو گوخی مونگ لاغا سر ایو وصلہ دیکھ کا تکا ازتا تا سنو ایم نازا داز ما اصول دی زا یوازا لجوانده یو انسانانو سر خبری کفم اوز بات سنگا شیده گروالا یاور لگفم یاو گوخون کیور پمانس که دری کسان سوزوام نازا سردار لیلا شنو کته بشو بینیسو اوس نه ماقا کان تا دومره منې دی کېږي پته ما کېږو اوه ابا در مال بیا خلاص شوی دی ازه په دې پوره شو ورورا شه دوی مالې دی او مو در مال کرا به لکه چې دوی مې ده دی اوس من نه جوړه شه به ده کوم ولا سره قرار سره شمه نه وای کړې نو بابا ټولو ګما خلانو باندې زهر کارا ولې وال اټول بابا اوس مړ شي وال مردار شوی بابا وال خیر دی زه خو وایم چې زا ټولانی اسوسیولوژي اپیزیولوژي روحي الک عقلی او عصبی تقلید لره ما نو زه کا په دې خونو کې اوسېږم ا تاسو باندې بغیر کې اوسېږي راته وای ګما خلانو اوس وایم زه لار شي اخپل کورونا تا ازان تا خیزا پیدا که او آدو که ما شمان پیدا که لکه ما تو که دمرا بی غیرتی دمرا بی حیمتی ما دات نا خوری داکترا سا داکترا ما تا غکشا پیسی می پکار دی او خاقل بارانا پا خیر رغلی اللہ آقا زینا دنو بر لپار نمبر باخلا او روسا بی حال دا پا تاماشا زکا چو زیغر می دی دوڑی خوالو واق دی اتا لکا چی بی خیلی ورن شوائی ها دلدلکا چی کم بانگ دی زلکا چی دلدل پیسی چا پا وم چی تاتا پیسی در کم گورا
کا واره اوس محل ما سره ډیر کله روفیل شتا زه خو وایم هغه باخلا اوس کا به وشه کېږي په درد مات بیخی نه پوهېږي ډاکټر زما پیسې پکار دي د یو ښه کار لپاره اوف اما هسه سمه خبره وکړه چې زه پوه شم هسه نه زه ستا په وړاندې هېڅ د مقابلې توان وان نه لرم ګرانه اوس د سوزه خلوم اگورا بارانا ادا پیسے زما خپل شخصی پیسے دی د خپل کفن لپاره مې ساتلی ځکه چې ته خو پوهېږې اوس وخت وکړې د مړې مسله ډېر شوی یعنې د دې لپاره چې زما بلد ځمکې پر مخ پاتې نه شي لیوانې ونه خورې مه ژاړه زه ستا دا نیکي نه هېروم بله دا چې موږ د خیر کار پرېږو ډاکټر څه کار دی ولسوالۍ کې ضلع سره واده کوم بیا زه هغه له دې هېواد نه بیا یم بېرته نه راځم کورنۍ جوړوم ډاکټره ژوندی اوسې خبر نہ سوالی تلان شو دا کار باید نو خلاص شي څنګه چې تاسو وویل زه بلوک ته راغلم ښاغلیا نن کېدای شي چې جنرال او لومړی بریدمن سره وویني جاسوسانو موږ ته خبر راکړه قومندان تعقیب کړه امر پر ځای کېږي جنرال سره وینو قومندان صاحب پټا کل شوی ځای کې په هیګم زه به هم پدې دینه کې اوسم خو تاسو به ما ونه وینئ خدای دې وحدل کې مشرا زیرای نازا پراته لته نارا ما يم سردارا کور کې نظر پتنګيږي زما کا گورې مامي او الو کومندان جواب راکا یاوز یاوز سره گورې ته څوګي ا اده هر شرم ده تاسو تر اوسه نه پېژنم بای ا په هر حال ا ګوره ما ته خوښ شم ا زه اوس درته سمایم ا مران له مانه راغای الا مانه پیسې اخلا کړې ټولې پیسې رانه واخې سلی خیران به شرف په هغه کې تاسو لپاره لازم لاندې را پاته کوي دو زخصه دلار شی با مخابره که چو خبری کوی؟
نه پوهېږم نه یې پېژنم. زه دومره کم عقل یم چې ډاکټر په ګیر کې ورکوم. دا خبره دې څه وخت واورېده؟ تقریبا یو ساعت یا نیم ساعت مخکې. هغوی دې ببي خبر اوسه. هر چا ځان ته خپل لایق کس پیدا کړه. پرون سردار سره مینه درلوده، اوس باران سره واده کوي. بیا یې هڅه وکړه چې زما خاوند رانه جلا کړي. پرېږده چې واده وکړي. موږ پورې اړه نه لري، همداسې نه ده ګرانه؟ ما له تانه یوه پوښتنه وکړه سرداره، د لیلا او باران واده موږ پورې اړه نه لري، همداسې نه ده؟ البته موږ ته یې څه همداسې ده. څه ووایم قمندان صاحب، پرته له دې نه چې موږ خپل زړه خوشحاله کړو بله چاره نه لرو. امورې راځي لا د دې لپاره چې تارانه پیسې وړي نرس مې ځای بشه وایي، زړه مې پټ پټ الوزي. زه به ځانته یو سیروم تېر کړم، اچې سال کې مې ویټامین ډېر شي. ډاکټره ځواب راکړه. جل دی آف. څه خبره ده ډانګې مشه؟ بیا څه خبره ده ډاکټره؟ ما ته غوږ شه، د لیلا خور له څنګ نه مه لرې کېږه. که کومه خبره وه نو ما ته ووایه، پوه شوې زمریا؟ سمه ده ګرانه، سره یو دا کار پاتې و. زه یو ډاکټر یم، ډاکټر یم، زه خو څه جاسوس نه یم. زه یوه اکاډمیکه څېړنه سرته رسوم، هغه ځانته وخت غواړي. زه که جاسوسي وکړم نو هغه کار به څنګه شي؟ هغه به څوک وکړي؟ اوف، نور په تنګ شوی یم ډلګی مشه، ستاسې له دې غوښتنو نه په تنګ شوی یم. خو څه وکړم، څه ووایم، تا نه شم خفه کولی. ډلګی مشر ملګریا سمه ده، زه د خپلې ماشومې څخه نه لرې کېږم، تا نیک نه مه کوه. زه نه خدای په امان. اوف، دنده دې پیل کړه ډاکټره. اف ټانګ ټانګ. که زه له تا سره پاتې شم سرداره؟ دندې ته وزم نازه، دلته پاتې کېدل دې مناسب نه دي، کور ته لاړه شه، نه ناوخته کوم. څنګه چې ته غواړې ګرانه. ګوره ملګریا، که دا زموږ د قمندان مېلمنه نه وای نو پوهېدم چې څه مې ورسره کړي بای. دې ته وګوره وګوره، بیخي نه شک غوندې ده. څه مه وایه ملګریا، خدای د قمندان صاحب ته صبر ورکړي. زه یې خپله دنده وکړی. ما د خپل ځان نه شړې د جنرال لیدو ته ځي. زه دومره احمقه نه یم چې کور ته لاړه شم. زه دې شانه پرېږدم. څه خبره ده؟ کور ته باید یوازې لاړه نه شې. هلکان د بلوک موټر کې تا تعقیبوي نه ځه، ستا د امنیت لپاره. زما په اړه ډېر فکر کوې؟ پوه شو چې زه هغه تعقیبوم. نیت یې و چې موږ تعقیب کړي. ډېر ښه کار دې وکړ قمندان صاحب. خپل ځان د معنا هوښیار ګڼي. موږ واده کولو ته روان یو، ولې ژاړې؟ درته مې وویل چې ډېرې پوښتنې به نه کوې. ګوره ګرانه، موبایل چې په دې خوشحاله ورځ کې زه باید تاسو یوازې پرېنږدم. بله دا چې تاسو ته د نکاح تړلو لپاره شاهد پکارېږي، هغه نه وروسته تاسو ته باید ټکټ واخیستل شي. نور شاهد هم پکارېږي، زه باید تاسو سره مرسته وکړم. وای منځلان وژن ډګروال صاحب. هو، خو زما د اصولو له مخې د مړه کېدلو لپاره به راته زارۍ وکړي. ته ورپسې شاګیره، موږ هم راځو. د هر څه په اړه خبر راکړه، په یو مناسب وخت کې به لیلا نیسو. په سترګو ډګروال صاحب. Thank you.
دلګې مشره جواب راکا څه خبره ده اصلا لیلا الکسا وروکا دوا مارکا اصلا لیلا په مصیبت کې اخته شوې ده ټکر وړ ور پسې دی سامه دا اصلا تخبل ډله سره یو ځای شه له بعده مرغه چې موږ د لیلا لپاره څه نشو کولی ما تاسو ته داسې ښودلی دي ه که په یوې نښه تکې ستاسې به اصلا بنده شي بیا څه کوئ ما تاسو ته داسې ښودلی دي بیا په تیږو جنګ کوئ ها لږ جدي واوسئ دا د ساتری ځای نه دی زر کوئ بے خواتا جو اکو بے خواتا تولا کچے اخپل آقل دل آسوار کرائے ام مگ داسی چیر تروانیو گرانا والو سوالے دے خواتا پا مگ کو بے خواتا روانیو یا اوف ڈاکٹر آ بس کر اگورا لائلا ام مگ والے دن اکری رشپان دل منزو ازبا ہم بک اخپل آسنا بکی دول سرکا ازے او سوایا گورا چی خفا نشے اتا خوزن آورو خودے وارو کے بغرونو کلو شبایا دا اکری زی چیر تا پیجنے خلاص شو مامور رورا میرا بانی امو غوالو چیز ممنی که ضرورت تڑل چی اندوز لیلا میر منه چرتا دا حقا دلتا دبانی پتا مادا سما دا تاسی دا امدیسی میو سیدن کی لکسا برو که پیجن کارتو نمو یو جل کنٹرول کن تری او سات پوری کار مخلاصی دا سما دا موگ دباندیو دا دروازه سره یو جونده یو سی داکتر سردار قماندان تا خبر برکه چیز باده کوم خبر می ورطا برکه ورطا می وبایل چه قماندان جونده تا باکیگی لیلا لبارا سر باده کبی لیلا حقا خبر شو خود روسه نداره غلای تر کوم وزای چیز حقا پیجنم حقا وقت زن رسه با انا داکتر حقا دلتا نرازی خوبه ده پوشوی چه حقا یو دیر بغیرت انسان ده سمد ازیلا کارونه روان دی یو ساز رو سب از منگ نکاوه تلل چی او اللہ چیزی لالا باران سر باده که قماندانا باران حقا دی حبادنا بحر بیایی نا قماندان صاحب تاسی سکا بای از کارات دی بانی تاسی گوری پی حوش راشای حوش راشای بس دی چلی لمانا داری لارشا لائلا واده کبی نور نو چگواری ها چلی چو گرتل آقا وشو وشو لدیزا ورکشا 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 ازتا پس اما گرنم خدا دنده ده که قبل اولی در تا سخت هم وی بیا هم دنده ده خدای دلت اثرم رسو کی
اوف ادل دا خوز ما خبر تا سو خواگ ننیسی خلا می پا خبرو ستره شوا بارانا از ازم لگه او برا اخلم لارم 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 دا هم دا که ورسا تاستا با رسیگی جونده ورسی نیخه مگورا دست زن مکایی چی تیجو روی مانات باند که موتار نچلا نیگه کماندان صاحب لکه چی ماشینی کما سنزل روی موتار نچلا نیگه در رمشا بده مانا چی ماشین که کما سنزل ها هم داسه دی بی جنرال صاحب امر کرائی اخبالا پو هیگی تا کار ملا را جلیلا کار ملا را यार मैं लाडू अपने बच्चाशो ऐसा गिया उस करेगा पापा चावे होच मयंशा पापा चावे होच मयंशा हाय पा पापा चावे होच मयंशा पापा चावे होच मयंशा हप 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 पापा चावे होच मयंशा ऐसा गिया उस करेगा उतर गया डेयर वाल सेब दो दिन का था डोल जाएगी दी پوشو ما گیره دغرخا ماری زواب رکا سردار می تاقیب می شکرائی نپوهی گما چه جنرال سرا چه تلی دانا کبی آقا مهمه ندا اوز غاکشا کارونا گرد وارشوال مونگی والویا تیروات نوکر چه لیلا متقبل مخیلر نکنا اوز محل لیلا پولس والای که دا واده کبی جاسوسانو مونگ تا خبر راک زمون کسانو ویل چستا خواند والس والای تخکتا کیگی تر چوچی لیلا جون تیویستا واده گواخ سرا مخده پوهشم خاگلیا تاس نور لیلا مراو گنائی لایلا، لکه صبر وکا کنه، صبر وکا.
زریشا جلیلا درته مې وویل زریشا زریشا کومه ناسه مکه وای جلیلا دامې درته وروستی ګواښ دی زریشا نشم کولای قمندان صاحب نشم کولای دا کار ستاسی زموگ او در طولو ده خوالی لپاره کوام نشم کولای زریشا یاوز یاو ساسی غا گابری یاوز یاو لجلیل سر زرده کلی کورتا راشا توشون ماتان یاو امرم پرزکی گی جوان دایوزه بیگی که باقی ارکو نیوالا اگورا ماشومه ادا چه تو تم را خواپایه نو والے بات کرے ہم دارنگا حسن ہم دا کار والا باران سے نشکے والا ہے ازہا غلی ورائے پیش آمام اسا مادا چے خسارائے دے سام سارائے دے خو ساری تشدائی بیخی تشدائی یعنی سر کی حس مغزنشتا اخکاره چې تلته نه راځي ازره په دار پهېګم لیلا غواړي چې له باران ترګه سره واده وکړي د دې خبرې قبلول ماته آسان نه دي زه پهېګم چې ته یې نشې قبلولی ما دې کار ته د حالې والا را پیدا کړې جلیل به تا وتړي بخنه غواړم لومړی بریدمنه زه بله چاره نه لرم تر څو چې د هغه نکاح تړل کېږي ته به په دې کور کې پاتې کېږي قمندان صاحب ته نه غواړې چې لیلا له لاسه ورکې زه هم نه غواړم چې په سیمه کې خپل خاص کار له لاسه ورکم زه ولسوالۍ کې اوسېږم ته به هم دلته اوسېږي په خبره پوه شوې سرداره اور چې بلېږي لوګې تخېږي دا بې لوګې لمبې زما د زړه مزینه اور ته هجره خاورې کړم چاته نارې کړم چاته وکړم فریادونه امتحان دا او اقتصادا انجام پخه چې امتحان بسنګ وینا الله دې بیا دزړه تازه شو سمود پسمی دیا رکڑل دی دنونا گران دگران ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گران دگران گران دگران خیر دے ماتا دا سے مرا گورے کو منان سائے خیر دے مگورے تاز ما کو مندانی سامادا خوزه ده جنرال صاحب امر پر زای کوام از دسته کولا شو قماندان صاحب تا ده مانا چزا یواز استا قماندانیم ها افسوس دیده پتا خماستا پرده واسه پکر نکوا قماندان صاحب تازه خو پوهیگه اخپلا که پوهیگه خو
سامي ده ورور غندي آنزيني وقت زتا ده خبر پلار پر زائي گانم استالا پارا زبو خواخي سر اخبر زان قربانا والاي شم اخبر اپو هي گئي خوز استالا پارا حسم نشم کوالاي جنرال سب رختيا وائي سامکر هم داداي سچ بايت وشي حقا هم دا کرداي سچ بايت وشي حقا دادي چه زدر تبايت ترلو پاتشم به چه سره چه زمینه دارم لباره نمیگی در سره واده کبه با چه دا کارواله کیگی تا اوز دواره پوهیگو ما خپلا لیلا دیلاره تا وحسا والا ده دیل پاره شاقه پا ما غصاده دا کار کبه حقا ده دیل پاره دا کار کبه چه نپوهیگی ما والی لناسا نومی رزیل سره واده کردائی باید پوها نشی دنده ده مهیره و قماندان صاحب دنده میدانه ده چه زلو نازه سرا پاتشم او ده سایل وکم چه لایلال باران سرا واده کبی جلیلا هاگه گیدر لایلال ده بار نبیایی ده هاگه پالت افسوس نده زمان پا حالت افسوس نده زمان گناه چه ده ها لیلا په سخت مصیبت کې اخته ده ټولګی مشره ډګروال ورپسې دی جای ورته په ډګه کړی دی هغې سره مرسته وکړئ نشم کولی نه زه دا کار نشم کولی جنرال صاحب راته امر کړی زه تا لپاره څه نشم کولی قمندان صاحب بیا وایه چه تزما ورور غونده دا هسې خبرې دي ګوره ملګریه زه له ډلګی مشر جلیل نه له خپل ملګري جلیل نه دا پوښتنه کوم دا چه باران ګیدړ له لیلا سره واده کوي نو زه به دلته تړلی پاتې کیږم قمندان صاحب داسې مه کوئ دا د جلیل ډلګی مشر خبرې دي سامه ده جلیل ملگری اپلی آره سواهی جنرال صاحب رات امر کرائی موگ دانده لرو نازادی رزیلانو مشرا ده برانگی دلخ پلو هیلو ترسیگی او ما تا دلتا ترلائی هم داسه ده جلیل ملگری ده داسه نشی کولائی جلیل غرون سوزوی وای چی ده سر ازالت ده یا بسم الله قماندان صاحب باید بیره اوکو به هاگه نکابه خواه باید منیسو جوانده ایسی دلگه ماشا جوانده ایسی جلیلا قماندان صاحب استاب نظر جنرال صاحب با تو گوله او بشی او یا که لگالان نبا می لانده با خورده بی اپلاته بانده که منده که جلیلا منده که بارانا بارانا بازای دیر کزای دی کزا هم دلتا واده اکم سنگا بابی بانتارا
دانی کا ختموم ای وا تا کا و شیشا کے اگورا بارا رازی او صدر تا بایا وا تا پر احتیاط ادوات کڑے وا تو اس بارا ما نکین احمق جلی ہا نازا دسمان لری ہا مامل ما خراب ہو نو نیوزیلینڈ ما مہرمان ادا مامل میں لاغ وکڑا نور نو مامل نشتا بازرے لخ پر حد نہ پیرشوا دل دت خبر را گرانے نازا دوی ولی سای چا خبر دا خوشی کئی خبر دا خوشی میں کا خبر دا خوشی کئی خوشی کا زلا خوشی کئی خوشی کا زرکاوی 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 خوشی زرکاوی وقت مزای کوای خوشی کا خوشی کا زرکاوی زرکاوی پورتا شای پورتا شای خوشی کا نور نو باسته سرداره استاد ده نفسانی خواهشات و لاماله سیما ده گواخ سرم نشم مخکف ولی تا خوخ پلا پریکره کلی با قماندان صاحب اقل او جنان میدن دوایی خوزرم او رخلی نه ازرده چه ده سوایی اقا باید و نشیلم رای برید منه یا اقبل زن کنترول که یا ده اینو فرم ده نور ما پزن که و ماتر زن مخکاره که سکه و قماندان صاحب از من دنده خود داره چه باید نازاوش غورو اپام کوا چه هیره نکه اصلا پیدا که جلیلا زرکا با خوشی که ادامه وصل ده گروال صاحب نره وارانه چنگه زیلان بیا سر یو ځای شو لکه چې دا ځای دی خوښ نه شو ما ته لاسونه ورکړه غلی شه له زیلا نه دې لاسونه نه ډکه له دې ځایې وسی زیلا ته لاسمه وړاندې کوه خوشي مې کوئ خوشي مې کوئ خوشي مې کوئ خوشي مې کوئ د زیلا نو خدای دې تاسو ته څه سزا درکړي مشرم دې کار حساب درسره وکړي د شطرنج په لوبه کې څوک خپل وزیر له لاسه نه ورکوي زه د دې لوبې وزیره یم څه پیاده یې ته خاطر شوې ما جوړه کړې نازا لوړ پوړو چارواکي زما په لوبه کې دي مهیره وه هغوی بې ځایه سرزوري کوي پاتې شوې ته یوه پیاده یې چې خپل ځان وزیره ګڼې رازیلا ګوره ګوره که لیلا ووژنې ورسره کار نه لرم خو ما ته څه نشې ویلی دومره جرات نه لرې ته ما نشې وژلی رازیلا تا له ما سره جنګ پیل که اوس دې ماته وخوړه نازا ته وخت هم نه شوې خوشیکا خوشی میکا داگر والا خوشیکا پلان نده نه عملی کی گی داگر والا کاول بی کا آخر بی زستان شو بیزت سوکت گورا بیا با
مشرا دا غره فاده نه کاته ولو زای کمال یاد کړی اختیار د دلګی مشرا موږ دلته پټی پوکیو لیلا او نازای دلته راوست دي هغه مو پیدا کړل ازر راته پاته وایا دا زړه ته معلوم دی دلګی مشرا د ډګروال په خامی قرارګا اسامه د اصلا مخکشه جلیلا مخکشه تو ولی ور خطای جلی دلته څه کوي ها تاسو کی ته ولی ور خطای اوف مخابره ریا ته ماته کړه اوف اوف لریشا کارچه دې ډیپو کې څوک نه دی شرافه کما قلواتلانو دا خوز معلوم نه کارو تاسو په پایره دارانو باور وکهم داسې ده کنه زما دی ورشل لوبه ته په خیر اغلی تمه په جنې لومړی بریټمانا مېرمانا دی هغه چلې چې تو ورسره مینه لري ما سره دی ته چیرته دارانه په تخته د لوخ په لوبه مختلفه ها زه تا سره اختیار وایم سردارا دوی دواړه وښنم ورسته بیا تا هم وښنم خو د دې لپاره چې دا لوبه خوندوره شي زه تا ته د لیلا د ژغورلو لپاره یو فرصت درکوم لیلا پورې بانک ته ډار شوی لاړ شه هغه وژغوره که نه نو هغه به ټوټه ټوټه شي بې شرافه تا څه مطلب لرې ها زه تا ته د مخامخ راتلو جرأت نه لرې ها دا د غیرت خبرې پرېږده زه تا ته د لیلا د ژغورلو لپاره یو فرصت درکوم لیلا پورې بانک ته ډار شوی لاړ شه هغه وژغوره که نه نو هغه به ټوټه ټوټه شي بې شرافه تا د مخامخ راتلو جرأت نه لرې ها دا د غیرت خبرې پرېږده په جنگ دي خبرو پسې څوک نه ګرځي واوره کوم ځای کې چې تاسو لیلا د هغه نه دوه ډیپو وړاندې په بل اړیکو کې ده خوشکار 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 خوشک
آرام باش قمندان صاحب من نمیده که قمندان صاحب هر به شرف دادم به دادم آرام باش کیگی دیگه لپاره چه حیا خود صاحب کو من باید قرار کردن با خود صاحب به سلام علی خود لاینا خو پلاستیک دی دی ګوري پرې باندې ترلای وو به شرفانو نو موږ سره لوبه کوي ډیر زړه ورځواني لوم لایبرید مانا خو ختم شوې وصلې مو ښکتا کوي په رښتیا هم زه ستا جرات ته حیران یم خو زه تا ته یوه بله ډالۍ لرم اصلي لوبه اوس پیلېږي قماندان صاحب خلاصتا کسانستا آراموسا جلیلا دروش سلو بادا قبرونه تیار دیده گروال صاحب بیر خواه سلمانه سغواله استاد سنزه سلوره گروالا پرا تلمانه پسیمه که بل سوک پلان نشی پلی که ولی پا دی خبره به هر سوک پوشی یور پولو چارواکی با دیر زر پوشی چیزو سوکیم اوز ما لوبا پیلیگی خو پا دی لوبا که استاسنه یوازی او که زایله دی گورم چی اغا با سوک وی اغا لیوانه لمره بری پاندی او خواند او دیو پر جانان دی گورم چه غلا چه سر مینه لری آشکه دی شرف آنه خوشی کوی لبا ده مرغا بل کس با او وجل شد کلا چه سردار زوش بارم دگر والا بیا با او گور چیزی تا سنگش منده سات اخکتا کم رزیلا خاتم شوی البته چیزی لده زنش خورم که گم استخار خلاص شد اگر والا چه خبره ده دیران دیخ مرکاره آفرین گودا پویگی چه زب سالت کیم دیرا والای چه تا ده سیمی آقا با سو زالی با دل کفا دیخو پوهیگی لومنائی بریت مانا زمان جوڑ شوی پلانون ده طول شان کلل اتا سنگ پا دی باریالای شوی لوی لوی دولتونا سازمانونا جاسوسان آقوی لوی لوی پلانون جوڑ وی یو سا ده لومنائی بریت مان چه ده قوات خستلو سر چینای هم معلومه نده ده هر سل ماین زوری ده ده لپارا شمونگ خبر قوات به خدای ناخلو ستا آقا ده کسان پا دی خبره نپوهیگی تنور لمنگ سره دی مبارزی توان نلری آقا توانای دی وس لارا وس حیسم نشکا ولی دلتاو گورا دو قبرو نمی مستلی دی یاو دی لیلا قبر دی چی تو ور سره دی رمین لری او بل ستا دی گرانی میرمانی نازا قبر دی تل دی دوارو نیو کس غوری پریکلا ستا پلاس که دا گورم چه کمی اوز پرده دی لیلا قبر یا دی نازا هر یوی چه تا تار زخ لری زر تا تی قبرو نخیم لمره بریت منا ما تا دی اغا کس نو مخلا زرکوه زرواره تلا یا نوم بخلا وقت کام دای
لیلا چې تور سره مینه لري او یاکا نازا.